که بیا راځي نو هړورا دې نشي ورپسې سا چې له بیماره وځي. سلامونه قدرمنو انور خیال بونیری یم را سره خواته خانزیب خلیل صاحب ناست دی او د بل اړخ ته رانه فاروق فطرت ناست دی. د دواړو نه شعرونه ورو را سره اوسئ. لا خفګانو لا ګیله وه خو چې څه وه، لا خفګانو لا ګیله وه خو چې څه وه، څه خبره مې په زړه وه خو چې څه وه، چې د چا د لاسه ژوند زما بربادو، چې د چا د لاسه ژوند زما بربادو، د هغه سړي نامه وه خو چې څه وه. ډېر ښه شعر دی دا چې د چا د لاسه ژوند زما بربادو، د هغه سړي نامه وه خو چې څه وه. او دا چې اوس یم پردو کې حساب کړی، دا چې اوس یم پردو کې حساب کړی، د سره مې څه رشته وه خو چې څه وه. او تا خو هم چاړه په ترخ کې وراوړي، تا خو هم چاړه په ترخ کې وراوړي، دا ستا هم څه اراده وه خو چې څه وه. او مودې مخکې بې معنې نه وه خانزیبه، مودې مخکې بې معنې نه وه خانزیبه، د وفا ټکي معنه وه خو چې څه وه. خیاله څو شعرونه دي که نه، ویده خوشې لاره غریو نیولی یمه، دا خوشې لاره ده خوشې لاره غریو نیولی یمه و چرته یاره غریو نیولی یمه، نن خو مې معاف کړه مزدوري ونه شوه یه دوکانداره غریو نیولی یمه. او بیا که څه وایمه ژوندی ورکېږم، بیا که څه وایمه بیا که څه وایمه ژوندی ورکېږم، ځکه سرکاره غریو نیولی یمه. او کله چې ته زما د خوا نه لاړ شي، کله چې ته زما د خوا نه لاړ شي، په ټوله لاره غریو نیولی یم. او بچو ویل دا به راوړي دا به راوړي ډکه بازاره غریو نیولی یم. او فطرت به چرته وي او څنګه به وي پروردګاره غریو نیولی یم. و چې مونږ څنګ په څنګ خبرې کېدې، راپسې رنګ په رنګ خبرې کېدې، دلته کې زه په وینو رنګ پروت وم، هلته ترنګ خبرې کېدې. او بیا د یو چا د ښایست ذکر وشو چې د بنګړو د شرنګ خبرې کېدې، او چې په کوم کلي کې ټوپکې نه وي هلته رباب د ټنګ خبرې کېدې. او خیال نو ځکه به جنګ نه ختمېده، روغه کې هم د جنګ خبرې کېدې. خیال صاحب چې د مینې نوم دی د دې ښاره وځي، د مینې نوم دی د دې ښاره وځي، سړی پې هسې له روزګاره وځي. که بیا راځي نو هړورا دې نشي، که بیا راځي نو هړورا دې نشي ورپسې سا چې له بیماره وځي. که بیا راځي نو هړورا دې نشي ورپسې سا چې له بیماره وځي. او دغه یو شیخ دغه شیخ کولی په تزبور رانیسي، دغه شیخ کولی په تزبور رانیسي، دغه یو شیخ دی د قطاره وځي. او مخ دې راپټ کړ سړی وژني ګورې، سړی وژني ګورې یاره نشه چې له مقداره وځي. دا فسادي جرړې فساد کوي فساد لټوي، د جنگ دپاره پېښور جلال آباد لټوي. یوه مور جاړي په بیماره سټه چغې وهي، ګرځي مړه شوی زوی میدان کې د جهاد لټوي. او دغه مارغه لیونی شوی دی که څه پرې شوي، دغه مارغه لیونی شوی دی که څه پرې شوي، دغه مارغه ګرځي پنجره کوري سیاد لټوي. او دلته کې اوس هم مینه ورکه د لا هغه شانتي، دلته کې اوس هم مینه ورکه د لا هغه شانتي، دلته کې اوس هم شیرینۍ ګرځي فرهاد لټوي. او اوس ته زما قبر لذي راځي دعا د پاره، اوس ته زما قبر لذي راځي دعا د پاره، اوس پرې هیڅ هم نه که کوڅو کې ما برباد لټوي. او خانزیب کمکل د کڼو مخ کې غزلې وایي، خانزیب کمکل د کڼو مخ کې غزلې وایي، خانزیب کمکل د ګونګو په خوله کې داد لټوي. زما زیړ رنګ کې سور رنگ راغلو لالیه، زما زیړ رنگ کې سور رنگ راغلو لالیه، نیمه شپه ده او ستا زنګ راغلو لالیه. ناشنا غوندې
آهنګ راغلو لالیه غوږ له ستا د بنګړو شړنګ راغلو لالیه او تعجب نه دی چې ته زمانه تنګ شوې تعجب نه دی چې ته زمانه تنګ شوې خپل ځان هم زمانه تنګ راغلو تعجب نه دی چې ته زمانه تنګ شوې خپل ځان هم زمانه تنګ راغلو لالیه او په رڼا ورځې مو غیب کړي له بازاره دا د چا سره مو جنګ راغلو لالیه او باوري شومه فطرته جوړې راغلي نن کوڅې له چې ملنګ راغلو لالیه چرته که زړه نه مې خندا کړې وي مړ دې شمه چرته که زړه نه مې خندا کړې وي مړ دې شمه که خوشحالي مې په دنیا کړې وي مړ دې شمه که مې په ذکر نه وي کړی دوزخي دې شمه که مې په ذکر نه وي کړی دوزخي دې شمه که په تسبو دې ما ریا کړې وي مړ دې شمه او ته به یې چرته چا سره به یې د دې نه بغیر که مې اشنا بله سودا کړې وي مړ دې شمه چې ته خبرې ما په زور له خوبه ویسته زندګي مې په هر لور له خوبه ویسته ټوله شپه به ویښه راسره وه زما غم خو زما مور له خوبه ویسته او نیمه شپه ده او باران کچه کوټه ده وړه لور راله دې شور له خوبه ویسته او د ځوانۍ به درته کمه وایم څه غربت او څه پیغور له خوبه ویسته